جانا کی اس یو جگڑ اوشوا یو ڈیخ کل ازوان یو موبائل ڈیلر ہو آمیر نومی ولی انور باچا داغا زوی چکم دنو آغا چاوشتو دیر یو غٹ ظلم روان دے پس آبائی زلہ کی دا دین مخ کی چکم دے سار پہ ہیملٹ کی پہ بوٹی باندے چکم دنو یو ظالم پل درونو وشتل نو آخر منگ با خلق کو تسوہ چی سوابائی کی دا سر روان دی روجہ چکم دنو آغا خو منگ دا صبر تحمل او دو غریب دو خیال ساتلو چی کم دنو درس را کئی چی دا دی که منگ صبر کو تحمل کو خدا سوابی کی خروزانم مڑی دی اگر اس چی کم دنو پا باچائی کی یو ماشو میویشتو دغا سی چی کم دنو دا دو مڑی چی کم دنو پا املٹ کیو شل اس بیا چی کم دنو پا شیخ جانا کی دا آمیر لکویشتو نیو دیر افسو سناک را واقعیو شوا دا آمیر لکی چی کم دنو کورنا رو جماعتی ٹیم کی رووتا او پا کلاشن کو پانی ڈھسی اکڑی اگر ویشت نمانگا حکومت نم درخواست کو چی برای میرا بانی دا اصلی چی کم دا نمائشت دا دی بند کلیشی ولی چی دا دی دا لحسا بی گناہ خلق لڑا دا او من دا سوابیوال عام خلقو تا یعنی نور زلو خلقو تا دا بار مل خلقو تا ست اثر ورکو چی منگا بدماشانی و روزانان تا مڑی کی جی زور طولو تا پیل کوم چی خدا را خدا را دا مڑی بس کئی دا دشمنی بس کئی تاسو بیا دا روجی سره پاره نی سیدا تراوی بیا سره پاره کوئی دای باندې تو نه سره پاره کوئی چې یو طرف تمڑی کوئی بل طرف ته روجی او تراوی کوي میرا بانیو کوي زمنګ مذہب مونږ ته دا درس را کړی دی چې مونږ صبر والو تحمل نه کار والو غوسا اخرو مونږ غوسا چې کوم دنو خرو نه بلکې مونږ بل خرو نو میرا بانیو کوي دا قتل و غارت ختم کوي ډیر ډیر